السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ امید کوم تاسو ټول رو جوړ او خوشحال اوسئ نن یو ځلی بیا په یو نوي ویډیو کې تاسو په خدمت کې حاضر یم نن به تاسو د سوار د موټر وی او خسته شان ویلاګ جوړوم زموږ سره دا ویډیو وګورئ فن مزید واخلئ د نور نه زموږ دا ویډیو لږ مختلف تا زموږ اکثر ویډیوګان ټول الیکټریشن په واره کې خو راځي نن زموږ د سوار د موټر وی ټور درخیمه تاسو موږ سره دا ویډیو د اخیره پورې ضرور وګورئ فن مزید واخلئ ویډیو خوښ شوه ویډیو ضرور لایک کړئ